غزل مطلره چې وایه زمونږ آخر څه په واک کې نه مو دا زړه نه مو مازغه په واک کې وایه زمونږ آخر څه په واک کې نه مو دا زړه نه مو مازغه په واک کې او غر په سر نه نړیږي نه غورځېږي غر په سر نه نړیږي نه غورځېږي زمونږ د سر را پرېښوده په واک کې او هر یو سامراج په خپلې چارې کړي هر یو سامراج په خپلې چارې کړي چا دې راوستي پښتانه په واک کې او خلک سپمې نه هم په بره خیږي خلک سپمې نه هم په بره خیږي زمونږ بلې پورې خاطه په واک کې مننه او خلک سپمې نه هم په بره خیږي زمونږ بلې پورې خاطه په واک کې او زه د خپل زړه په چل نه پوهېږم زه د خپل زړه په چل نه پوهېږم تن کې زما دی د هغه په واک کې او د کلي خلک ګماني شو په مونږ د کلي خلک ګماني شو په مونږ جانانه کړه د تله راتله په واک کې او روزمینه خوله دې غوښته خوله مې درکړه روزمینه خوله دې غوښته خوله مې درکړه اوس دې ساته روزمینه خوله په واک کې وایه زمونږ آخر څه په واک کې نه مو دا زړه نه مو مازغه په واک په لنډ بخر کې یو بل غزل دی چې ژوند او انتظار دواړه ژوند او انتظار دواړه نزي په یو لار دواړه کر به نور د ګلو کړم سیزم بنګ کوکنار دواړه او مینه به ژوندی ساتو خیر که شو په دار دواړه او زه چې ژوند سندره کړو ژوند کړو یک هزار دواړه زه چې ژوند سندره کړو ژوند کړو یک هزار دواړه او مونږ په پښتنه خاوره مونږ په پښتنه خاوره غواړو واک اختیار دواړه او بیا یې سر سرتور کړلو کړي خیرې هزار دواړه او یو که شو مونږ وځي به یو که شو مونږ وځي به غیر غماز د کار دواړه او ستا دپاره اخلمه دا ګودر چنار دواړه ستا دپاره اخلمه دا ګودر چنار دواړه او ستا پسې روزمین پرېښې خپل کلی او ښار دواړه ستا پسې روزمین پرېښې خپل کلی او ښار دواړه ژوند د انتظار دواړه نزي په یو لار دواړه د احساس په فرمایش او په غوښتنه باندې یو غزل مطلع ده چې څو به کوو موږ د ګلونو کیسې څو به کوو موږ د ګلونو کیسې راځه چې وکړو نن د زړونو کیسې څو به کوو موږ د ګلونو کیسې راځه چې وکړو نن د زړونو کیسې او په ګډو وډو لارو مزه اشنا په ګډو وډو لارو مزه اشنا وادي اورېدلې د مرګونو کیسې وایه که نه څنګه راغلی یې ته وایه که نه څنګه راغلی یې ته کړې د غوشۍ که د غمونو کیسې او د پرخر خولې مې ژبه وسپړدله د پرخر خولې مې ژبه وسپړدله اوس په ترې واورې د دردونو کیسې مننه او ګودر شوران منګي چټونه د سپو ګودر شوران منګي چټونه د سپو څوک نه کړي اوس د ګودرونو کیسې او زما او ستا د یارانې روزمینه زما او ستا د یارانې روزمینه پیغلې کوي په تنرونو کیسې او